Cadê a Rodrigo? Bate realmente. Vale, Timon! Zali, Waspanek! Zali, Chitari! Nadia, Chitari! Nisi, Nagata, Chitari! Na mamla, Dikhar, ka, Dikhar, Chigora, Bakawa, Kalandam, Saba! Tipa, Chitaru, ka, Sumra, Paida, da, Sumra, Gacha, da, Pake, Nursa, Ki, Nisi, Nagata! Da, Waswakura, Bazi, Gari, Ari, Rani! Mamla, Dikhar, ka, Dikhar, Chi! Chitara, Kudrati, Khuda, Pake, Chitara, Paida, Kale! Тук ба това карубар стада пара притъм. Да четири ба да нахла ба! На четири не нахла да хапашвам хапа! Но ти ба че че ба, че хапаши че че ба ба. Хоза ба да похулакам ка на мавла ди харка че харка. Стада лата хоза барбат чума. Уз ми като ле лесу лут вони ву ка не. Но па гада ба че. Па гада ба ди зал пуйка. Чише де! Галър! Галър де! Пръста, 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 Да, де върка да че ще рава. Вава! Вава! Паляру кусу ки мудри! Ау за ма паляха ки мудри ка я? А? Да воли ве? Да, да воли ве, че цари! Да, воли ве! А паца не леги хубас кар во вас, вочко! Кару шо, а? Кар хуба узки ги! Сарьям мудри! Паляру кусу ки! او زما پالا حکی مجری او دا غرام و دا پیسی دی لخته لورکه ها؟ دا لخته خود دا دا خود لخته دی دا غدا چی سر دا بودی کتی لخته دا تو بیل نوس لخته خدو که چی سر خدو با ملاد بیزار که خود بطنه لیوان چپ شاپ چپ شاپ چپ ویم خانجی مو که واردات با دی گرفتار شی بیدی سرم مجری کولو پرچه پکرد که خانجی دا چیشی پرچه کارت کوی اول دار دا خدای خاطر وکر چ پټی رنگونو باندې کچرا ټولې یا بس مجری وکی یا بس چاله کو پیسې ورکی مونږه جزال خلکو دا چی شي کوي اوس په درته پته وکی د مجری خرچه خپل قبضه کې واخلې خجی او مجری مان گرفتار کې زه به چی شي تم گرفتار وای خو بس مونږ پسې راځای غلې دې مونږ پسې راځې تاسو مونږ پسې راځې هغه د بوخيار خلک دې خدای دې و با دې مخ دې تاسو مخ خبرې مکه وړې ری خبره دا بس چې خبره دا باندې را پسې دا راغو دا نه دا راغو چې سړی اولې دې مخ کې یا یا کتی پتی لاله نو ک پتی لاله مارا خدیم بی خوب بازا نو تاوی نو من در دو دقل مالا دی خیر دی دادی اگورا خان تاو دول چه منگ پسی رازا بلکل خدا خدی ما دی بیا کود در آوش رازا تو شتا دی من دوالا من تا دامان خنیو ای چه تاریتی باوتی لیوی کنم او یا شو بازی گری در بانی علاوه لیوی بخبلا با دی واتویل چه دامانیم دامان چه چه میراسیانم یو بس خو خلی اکی نکنه تا دا پارو زمان خونه سپری مولا دی غرکا خوش دا میراسیان چی شیئی ها؟ دا چه خدای پا که را وریدن یو پیدا شی دغه درس دا پرتنگ درس دا پرتنگ دغه یو دیتا میراس وای وای هر وقت زال بانی بی مک دا باشو دا با بیوین زم دا مولا غرکا رو داسی دا مجمویش بیختنی تی وقت بیختنی تی وقت دا چپالا دا چپالا نا دا چیترا دا چیترا واد زبلنا زبلنا زی خود تالیوانی سپیلا نیکم گورا بیا ما سر مگرزا بس خپل کار کوا زال لباس زال لبا گرزم زال لبا گرزم خدایو تا پوز بدا نوکم چی دا غرشتی دی چی شی وکم
هم درشتی با دادت سبو ویم درشتی مسئله نمستم در کشمیر مسئله جوڑشتی ویم چه پلار می ده در لالپری پلار تم بخامخ شی کنه تو پا خوده اید بار بکن تا با ویچه در اندیا و در پاکستان در کرکت میچ ده مکمل ترشتی میشتی هیری بس سم تربوران دی بخپلو کی بس چرگان دی مکمل تو گی یو بلا ورکی پاپا تا نپوی کچه دینه با چی شای جوری گی خوده با دی و بی تو بگارم خوچی شای وکم نه نو دا با چی شای کی گی ویم انان با چی کم ده کده سوار نسم از جرگا پی کی اللہ دی با که خیر واچی بس پاس دیگه چه تو مزدوری وکم اغیره بانده بیارانی شیغی خوبی دیتا نو گوری خود سره را گیری او تاره که بیاسی بازیگری مازیگری آنی رازه زمخ کشه مخ کشه ده چی شه خدا کرده اگر ده چی شه ده الله آفرین خزی آفرین و مرشته دی در لور را روانه ده او دول سنگار تکی ها؟ دیره نه بس که خواره تا تا پا دیکول کسی رو زخ کارم ولی ده خوشحالی پا موقع بس و خیرن خجاج غرزی سو خوشحالی و هم دوم را پاسان رانه تر بروخان خوشحالی و نلی ده نه چه تاو ساخه سر تر بروالی پالی نو بیا غلط دیخ پلی لونش تولی برکی نه نو ما ور تکلووی چه تو سبا دولی رولا یه را خو یه خود دور کم گوی ما جوڑا کری دا جی جی کو یه خبر در تو کم نو خبکی گی خوبا نه وی تا خبکی گی خوبا نه تو نو بست کنا یه اون در دماغ کیو نمی نه نستاده دی کاکاجی سراولی نلگی کاکاجی؟ کاکاجی ستا وی؟ کاکاجی ترتا وی اوه آقا زمان تربور دی تربور او گولد آقا سفارشونو بلا تا گولی نکه اه چه تربور تا دی غصه کی گی کنا؟ نو پا تربور دی غصه کوا چه زمان پا لور با دی غصه مکوا خیلی شا چه لور دی تربور سید کهی نو غصه بنرد زمارا دا خبر خوندی رشتا بی خونده ویم سیپات دیم وکا او دا توریانو دا ملک سیپات دیم وکا نو تا مولا خمبیره کچه خمبیره چی نو پا آل تا خود توریان و سیگل تا خود ایک شازادم وی اغام تور وی اغام توری از خود سپینی مکنه مولا دی ووا مولا دی ووا تا پریده دا خبری روان چی تایی خپل خیل سر خپلی رشتی گوختو لروانه نه نو خپلی رشتی لپا خپل روانی نو اغا پلور دی حق های نو اوست ده چش نخوال پلار خوم دیار لزل لارو دیار لزل لارشی ورسر تر بروالی وکی اغوا پاس راجی ایستی جولا نکی اغا پلور دیم نی راجی باس آوائی خانجی دا اغوا تختی نده کسان دی دا تختی ده ولی نا ابو خطاسو نا تختی ده لینو ابو خطاسو پسی روانو خطاسو نا تیز تیز روانو مگده لگروز تو پاسی اغوا اس خود سر لارشو زای چی زو کنن آزای چرت زو تانی تی زو کنن دو چی تل نا دانا که خوزا مونگا ڈیوٹی دا تاسو سکوه درست تاسو خود ڈیوٹی دا کو مونگ بده سر خام خا تانی تی زو او کن وا وا زیروکشه مرا تانی تی زو خانجی خبر آورا ای ولی خانجی کونه دیستا خانجی تاسو بی خبر آورا تا باید تا کونه خلی اب وطره گا پوش او کاری پوش جا ولو ای زکونه مسا نه نه جی
خبره واوري خلي ودرېږه چې د پاره خبرې واوري خان جی تاسو به وکړو کنه چې خبرې به نورې تاڼه کې تاسو واورئ ځئ چې ځو نه ته ما سره تاڼۍ ته څه نه ځې زه نن اړو تاڼۍ ته ځم نه زه کور ته ځم خانجي خبره خواره کړه خانجي نه نو که اوس یې دواړه تاڼې ته بیلو نو بیا د دې تاڼېدار مازغه ماته معلوم دي کنه دته دې که وویل چې ځه چې ځو نو بیا دې نه بوزي او که وایې چې والله که درته لاړ شم نه ځو بیا دې په زور بوزي معلوم دی ماته بس غلی چا ته داسې کار وکړه ته خپل کار مار وکړه او زه لږ پلار ته ورځم چې لاړ شم ورسره نه ته ماته ده ووایه چې ستا بل رشته نه نه ته رشته چاله غواړې دغله نو دې ودې راوستو د دغه په مو باندې اعتبار نو ځکه یې ماته ویل چې زه هم درسره درومم که څنګه اوس خو لور بالکل نه در کوم یاره ته څوک اوس کېږي غلی شه بونې به نه جوړاوې سپرلسم ځل میرې چې دغه کوله لار درومم لالا شل ځله راځه دا ستا خپل کور دی خو نه دې ماته شه خپل کور ورته مه وایه اوس په راباندې خپلې ایسې دا وکړي دا ته نه پېژنې ورکه خانجي خبره دا ده که نه بس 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 اوس خو کیسه ختمه شوه تا خبرې ودې وکړې څه ده ګڼېږې وې نه ګونګی دی او دا ته څه ویایې که تا مونږ خبره سمې له روکوږو او ته ورونه له دونګې دانګم به خپل کور مې دی ستا راباندې شم زه زما خبرې ته د غوا کې د کاکاجي خبرې چې ګوره ته چې ودانګې که نه نو که خپه دې ماته شوه نو بیا به څه شی کوې خپه به خپل ځانه نقصان د څه شي دپاره ورکوې زما خوښه ته څه وې بیا ویا تربوره چې هر څه وې بیا خو یوه خبره مې په کولو غوږونو واوره چې د تو د لور رشته به په هر قیمت باندې زه خپل زبېله کوم خا ایو لس تولې کالې به زما لور لکې دولس دې شو لس منه روجې به م راکې دولس دې شوې د پړق پلوق لس جوړې جامې به مې لور لکې دولس دې شوې دا څه شی کې غلی شه لس جوړې سنډل به م ول د اوږدو سکو کې دولس دې شوې لکه د تا د پیزې غلایشه مو ته پرېږده جنج له بچېم ورکې او لس منه مټۍ به م راوړې دولس منه رشوه درته بار کې ګرانه ده که نه دا څه شی غلایشه مو په یو ځای کې د اردونې مټۍ دکول لیدلی ده غار کې به څه ګورې مو دې ته ویل که یا لکه پسه پسه مه کوې خبره غړاګه کوې اوس بله خبره واوره لس منه به غوړي راوړې لس منه به چینی راوړې لس منه به چڼه راوړې لس منه به چې دین دا ښه سربه سره غوښه راوړې پوه شوې پوه شوم هر څه به دولس دولس وي دا لس لس خو به نه وي که نه چې کله زه لسو ته په لس وغې لالا مبارکه دې شه خوشحاله اوسې دې ته مبارکه شه وای ودا دې څه شی وکړ څه شی دې وکړ پلاره دا څه شی دې وکړ څه مې وکړ خو دې تورې شته مې وکړ کنه نور مې څه وکړ وای څه شی مې وکړ دا هر یو شی چې تا دولس دولس کو دې ته نو موږ څه شی کړ هر ته خو پرېږده دا که نه چې کوم تا دولس تولې کړ نو دا به د هغه نیکه جوړې په زور د روپۍ توله دې پلاره څه شی کوې نیکبخته په کبان کې څه شی دی چپ غلی شه دې ته ویم کوکی به نه وای د مو نومه کمردین ده او ما همیشه ترخص ځان له وهلی دو ما پلاره زه منم که نه منم همیشه تا ترخص خپل ځان ته والی ده خو دا دل دې زمونږ خپو ته راورته وله که نه دا دې څه شی وکړ ته غلی شه بچای ته نه پوهېږې په بزور کې داسې نقلي څونه مې لویږي چې د چا دادا یې هم نشي پېژندای پلاره خدای به دې ووایي چې دا ناجایزه ده سراسر ناجایزه ده دوکا بازی چوه کنه دا تا چی چه که پلاره خوزا دا پریدا سونه خوبه تا جوره که دا نکلی جوره که خوزا نور دار دا وریج شده چی نی شده نور سامان که دیمه تا بگن دولت دولت منه با وکم دیتر با چی چه که دیتر ما پا دی پایی که خلایشا دا دمو کرده دمو و
خوشحالی شپه ده کنه نو ما دا خبره کوله کنه چې دا خبرې به نو کونه په خپلو کې نو ما دا خبره کوله چې ګوره کنه ستا خو دلته کوم دی په دې ګودام کې لومبی شپه ده کنه نو په داسې کار کې کنه چې ګوره زاړه ټیمان چې کوم دي لس روپۍ ګوره کلو به اخلي لس روپۍ کلو به هغه اخلي او زړې اوسپنې دا زړې اوسپنې چې کوم دا خیر دا خو اوسپنه ده کنه دا دېرش روپۍ کلو به اخلي خپه نه چې ما په خبرو باندې ځکه چې دا خو ستا لومبی ورځ ده ما سره په دې ګودام کې ورځ نه ده شپه ده خو ته ماته دا ووایه چې تاسو ځان ته واده کړم او که نه په دې ګودام کې دې نوکره کړم نو د کماړي کور هم ګودام یې که نه سبا دا خبره خو نه ده که زه در پلاس ټکې یاده ده چې اوسپنې مسپنې راوړي نو اخله که نه مزدوري ده که نه نو سړی خو په باد یې نه ښکاري ما خو وي چې زه به تا له چیا روټۍ کوم ستا کپړې به وینځم ستا خدمت به کوم خو ته خو په ما مزدوري کې مالې دا څه شی کې تا خو هسې مخ وپړسول لا خو مې درباندې مزدوري هم نه ده کړې خانده مې وختې لکه وخانده وي څه شی کې راسته باسته څه شی کې د خدای مې وختې زمونږ خو دې د خندا نه زړه مور کړو دا څه شی کې وای لا دا څه شی دی خبر خو اورا کنه چه په خون چه اوسکا وایم سر دی چای مخری بدل اول کی دی چای اوسکی هر زه کی هر ټایم کی بده لګی او دا لانجا به جوړه کړی اخر ته دی له بچی چای جوړی تم چې جامې بدل کم چې کار نه وځو دا وکسا دا غوسیل وکسا او تر دور شو چې په مو غو تکاوی خیر ہے سڑے مش خیر تمہیں خیر ہے کل وزن کے خیر دے خیر دے مستطرف نظر والی ماں تر اللہ مبا اللہ جنتوں نصیب کے ما ہوتے غریب سڑی
د واده مبارکای نه مال را روان یا الله مو بخه مبارکای د نیو را روان پی تو پس را روان یو پلار نه کړ پی سی اچ ټی وی خبر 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 پیسے واپس تر گوم مون خدا وادنا پس رالو او بیام تاسو دا پیسے نہ راکوی اخر ولی وی والے نو زدا خبر را چھ دا پلار سره سلا خو وکم کنا ما خو تاسو نہ پیسے نہ اے نند پریدو لار سره دے خسلا او کا سبب اور ٹیم نہ تا سرا ک سبا دے پیسے ران اوڑے چھ بے زمانہ گلا ہن کی دل خبر دی ما نم کنا خو تا دمرا وا خو مال را کئی کنا چھ پلار سره و خو گڑی گ ما کنا چھ چھ کڑے چھ خود دے بده وے کدا سلام خبر تو خو غریب کا باڑی سلا نہ بده واخو یا یو اس مدد چھ کم دے نو پلو دو روپے پ 5 روپے را کول تو نور خبر ہے پریرا کہ سبا پوری دی پیسے را نہ کڑے تا خپل سر ما تو او داوا پتا کو پوچھ وی کنا راضی ہے لکا خزی او خزی سچا سچا کدا شروع کړی دي شروع درا نه ویشت نه کدا خبره کرا کار شي وایا وایا سچل دے سچل دے کی خونا کنا پسر بمی ولا رے کی بڑانگی موا خبر کوا خزن دا سم سر مچے دا وے م کباڑیانو کر می لور سور کلا اس پدی شرم م شرمے گم صفا صفا خبر کوا پس خبر شرمے گی آغا خدے والی قمر دین ندی آغا زویلا واد دا قرض او پ پیسو کڑے دے دا کور سامانم دا قرض او پ پیسو کڑے دے روجی غواڑیم دا قرض او پ پیسو راوڑی دی نو شرمی گو بنا خلق را پس با ڈرے وئی تو خو کور کی کینو حکومت چلاوا ستا دا لاتا چخے موا چخے موا تولا دنیا پا قرض او ودونا کئی خزی خلق ودونا کئی خدا یو تن نا پیسی اخلی دا خدای بینصاب دا خو پا طول کلی کی جارو والی دا دا هر چان پیسی اخیشی دی او دی لاسه که اس پلا را تیری دم دا کور مخت اگدو اگدو قطارون ولار دی تو باوی که دا نازمه اگدونو دا ولار دی او دا با دا با دا با دا با دا با نا نستلا دیو تا دا لسو لسو سیزدونو شرطونا لگون خواران دے دا کرزو دا امیلونو نڈکرن امیلونو نڈک چه واسه نو نو پا کرزو بے وادن نکو دوی تا چاویل چه وادو کا خوار پڑا خو پتہ نشتا چه لور بابی پس آل کی گورا پلارا خلق چه دا چانا کرز آخری کنا نو لگ واخو دی آخری کنا تا تر وادو پوری دی خلقو دی ویلا چه وادو سنگا بس وچی نو پیسی بدر کن بلکہ دا وادو نو اڑا دی بلد در کن دازم سو کئی مال دے کرز اخشتلو دے تو ودلا اس کرس خلوصا ولی دے تو کور دے دے مو نا نا نو سب دا دوم را زرد وادا دا کار سنگ اخلاسو ما عجیبا خبر اکی خبکی گا ما کبر خانا زمان دا کالی واخلا او خلکو لیور کا چی دا قرض نا پخلاشی نا یارا تانا کالی سنگ واخلم دا چی شکی چی جونوی نو کالی بنو راشی دی کستا دا عزت سوال دے نا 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 دا کالی دا خلکو تا نیچن ورکا ولی واخلا انکار ما کوا سلا کسی واخلا کنا ته د چشې د پاره وې ګوره پلاره ته ما خبره ته لغوا کېده ته خپل هم ګوره لولبري بچ دا کاله مولا روکا او ته لوټه مولا لګي چیر وړه ډیر خنه او زه یو کبر خون سره ګڼې ګم لګي ګوره پلاره ته خو دې خاطر وکا خود ته پاتا دا پاتا دا ته کې دا کاله نقلي دې پخپل دې راولې دې پخپلا کسا بچه
چې څخر خوخ دې ونه پیژندو خزی دې ونه پیژندو نه خلف دې څو پیژنی خدای مې دې وی ځان دې ماشوم جوړ کړی دا خلک به خرڅی نه هاي کبر خونه بچې دې مو خبره وروا خلک له به ویر کې چې دا کالای به نه خرڅاو دا به در سره د مونږ مونات وی او چې پیسې ډیر کو کلام مونږ له خپل کولای روکا یاره والله چې ما زه کار کوي خو بس دا سه به مو کمن ہاں جی ہاں کورے دے ہاں دا کورے دے آؤ جی آؤ ایسے ہاں کور ور ڈوڑا بوا ہاں جی خانجی دا خو آقا آتا دسته آقا دا آقا که ده خودی آنک بخت ده خانجی خیر خودی کن پولیس دا چاکور تا خیر دا پاره نزی نه تا دی خلکو دا خپل پیسی والی نورکه تا چه تی قرز آغشتی دیا اما پیسی والی نورکه خلک وقت خودی راکی کنه دا وینا مطابق تا سر وقت ختم دی پیسی ورکوا یا تانی ترازا او دره دل خانجی لگه گزاره را سر نشه کن ولی گزاره پزه با گوری گزار در کم کلاس کی دیسه دی؟ کالی دی جی کالی دا کالی دی کرزدارو لور که کنه چی دا کرز دی پخلاشی ویم با بیل کن وار بای کم وار بای کم بخوای دا با داسی کنه چی دا با گوری امانتی زمان چی دا تاز مخبت پایسی واپس در کم کنه نو دا با ما تا واپس را کوای با دی شرط بای ولی وار کم دا تا گران خبر خونده دا خلیشا دا با خرسه چ قرض دی خلاص شي خو جی خو مول نه منم ورکا غوري ورکا مال راک مال مال تا غلیش مال راک تا غلیش یا مال راک غلیش چې دې یالو زدر نو مساله کوم کنه یالا ما کالې سو طولې دي دا دغه دولس کیلو دي دغه دولس طولې دي خرسه غلیش ول دره غوري جی دا خو چپ دا به ته په ما خرسه شل زرو په طولې شو ټیک دجی نیمه توالی نیمه زوالم جی دا تاسو چی شي کوي د خدای نه بخت په خبره خدای له پوی کې دا خو اله شمړه او ولدار سیب سیب په کارونو کې ګوتې مو زمړه سینرم دلا دا هغه د ټکو ریجی دا خو ما ته پته ده چې و 500 روپې توله دي ته مجبورې راکړې خو راکا یلکا تاسو ټولې پیسې ما ته شوې ما پس راځي ښه ټیک ده راځي لکه ما پس پروردگار نور لانجا تی جولا نچی چی شبا کی گی اللہ چی شبا کی درمینه خوری خوب لازی کن سلی خرابه س؟ وی مدا ولی خرابه سپاکو می تا خونه وینو زدی خدای پاکا هغه به کوم ورځی چې ته به خبره ووري ووري نو په دې یخ یخ نه کې ووري کم دي په دې وګونو دې کانې پروزا تانې وې تانې کې سوکتي اوس دې لا کلی ورکا بس راته پلاس کړه ما نن به وسه کاک راځي س ما ویلې سردارانو کرم بیلو پیدا دي را دې خو خبر ہوئے پیر کباڑ خان دور مختم پیسے در تم لوش میں اس گیر لگا وے چھبے گیر رکھا تھا خان جی شکر دے پیسے خلق پا مونگ شد دی وی حرام گتی دا دلالو گتا دا دلالو ویم خانجی چا بانده چکا اصینا چی نقلی وی خانجی دا بلکل رشته وی غلشه مالو واده لسوک نقلی کالی کئی ازی چیزو خانجی
زرگر خانه یاد تا دا کالی و گوره چه دا سلی دی و که نقلی دی آخو سراسر نقلی دی سا خانجی دوکه کری نه اصلی بای تو گوره زرگر خانه سا مگوره نقلی دی خانجی نقلی دی زرگر خانه تا با دوکه شوی و گوره سا مگوره چه اصلی بای دا گوره دا دا نوی کنه خانجی چه بلکل نقلی دی نقلی دی؟ نقلی دی خانجی خانجی قانون دی قانون او قانون نو بیوش کیگی مالا تو کر اکڑا پا والله ایک دی پریک دم چالکا دا پتا تیشه وشو دا واده دا لاسا دی روزگارم پاتی شو دا خدای بدبخت دا واده دا لاسا نده کن دا کرسدارو دا لاسا دا کرسدارو دا لاسا دا ورچا وگورا دا کور مخ دا بجوه بر ویب داسی ناس دی داسی چی دو پا خدای خمچ بس مکا شریش لگی دلیو کچی چی پاسی ادو نا دیریا چا ولی دا خو دیر بدوشو او دایلا چی شکه ویم رپورتیم را بانده کرده این مولادی غار کچی غار چا نو بیادی چی شوکو چی شوکو باز دکرزدارو چی کم دیزی مواری بیید تانی دار سه واقعست آقاول چی بطه دی بیغامش دا کرز بدل از خلاص کم نو بسو سی کدا تیکات نخابار شو نو بس تامی خیر نیش اللہ دی زما ملچ نو نو اس پا چی شکه پتش ناس تا خم اس کنکی نا نو پولانم نکیگی کنم او دی با پرزی مال زود ریگم نو چی شه با بوش ایستی نجوری که دار طول لانجه دا چی چی نجوره دا دا زما دا سخر دلاسا او دا پلار دلاسا که سخر می شرطونه نگدل کنه او پلار می چی کم ده کرزونه ناغشتل کنه نو نبا دا بسی پولیس را تو او نه بیتانه تا بودلی ما چی شکلی دا تا پس او دری دیو اگل دیولا زوالا ریو خواه نو تو وی چه ما سکری دی آم او کنه نو می آت چی شه تا خو هیست ندی کنه کنه تا خو زنگ سیب شد تالو کرده دا دیسی کالی زما سیب نزما پلار را کرده دی او کنه رشتی اوی او لوی چه ما سکری دی نه نو دا خود موسم وی چه ما چی شه کرده دا کالی خود ما نه پا خپلا واقعست کنه بده مالا دی خپل کالی واپس را کی بس زب وی شو زما کرزداری خاتم خبر دی که دی که چی شه ده او بلکل دیکھ رہے تا کلی دی واخلا پیسے لکو خانجی تا خو خپل پیسے کرزدارو لور کری دی تب اوز دا خپل پیسے دا چانا غواری اکا دا دی صحیح خبر اکلا کسی ثبوت خورا سریوی کنا ویم فوراً پی پرچا کر که خانجی دفع 420 بلکل بلکل دا خودی این خاطر رو که دا تاسو چی چی کوئی نیک بختو ارا پرچا چی کٹ کوئی نو کٹ کوئی خود بوری دا بی شرمه دا پرچا خوبا مو بکٹ کوئی که دا تاوزی چی جای کوئی ها بی شرمه؟ او کرا دا چی چی دا پارا ما شرمه وی بس ٹک دا او پا یو شرط ما تستا هر یو شرط منظور دی تانی دار سا دا خپل ملگری با وخی ما سا گناه کری دا گناهگار و بی گناه سر با بیا گورو ما تا خو قانون وای نا کری دازو خو مجبور آئی ما ما در لبله ده پاو کتا خانجی دیر ساخت ساخت والم ویم چالانی که چه پاته ولا چه وای وای خانجی ده چی شه کوئی تا خو تاسو پا ما مانی وچا کوئی نه زبا تا تا ویم چی کوی تا دنگا نو تا با کوی تا دنگی گرفتاره که لما خبر خود تا که زاب رایی کنه ای لکه خبر خود ما برای جا باست تو که مرکزه تا دی کار وکی کنه جلی کورا پوری خونی بوده چه کول سادر پر آوال بکنه شابو باشا اوالات که باشی کنم وای الله
ول په ډول خوري په اولاد کې په ګرانې که په خپلې مور په ګرانې وای وای په خپلې مور په ګرانې پایې مور وایه وای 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 بس دغې دا خوله بنده کړه بس کا مړه یو اتار ځای کې لګي آئی والے داجی چیوسکا ہاں دشی لوری والے موری چیوسکا خوشاله شی بچی وے ما گوڑا کی دے پخ کڑے دا کنا آو داجی گوڑا کی پخ کڑی دا اورے گچ لگا یا خشی والے کاکا جی چیوسکا نسخم دادی مو بیر کم ور کا چار مو نیو جی چلا کسے لو دے وخلا اے غوے مدینہ با اقل غوے مدینہ او پنوم قمر دینہ دا زما بچو در باندې دا اور ولې لگی تو اے شولا پدغه چیو دی خلا نن بشا چې دا څنګه کار می خبرې پکاوې کاکا جی دا تاسو زما مور خپل ته دا ټک خبرې کې مور لا دې نګړې کم دا پلور دې نه دا پلور دې ډیر یلو خو یا نو اے قمر دینا و ما خپل دې سما قطما زما د خوينه خو خبرې کوي تربور یې کنه تربور و تربور د بیری پور وی و د بیری پور په سړی باندې څه خور اخ لګاوی یاره کاکا جی اے و ما چې ته ما وینې کنه نو پتا هسه د تربور والے خار اخ لګی په ما نه ای مو په کول کې نو چې ته کنه تا کاکا سری ورکیا اورا تور او تر والی بار پولیس ته پولیسو پولیسو یې راغلی دی راغلی دی چې زاسر سر راوسته ما کور ته راغم چې صدر د کور نه واخلم تانی ته به بوزي وای تانی ته دی ولې بوزي ولې ټولم ته سکر دې بیا بس چا چې څه بده ته و بیا من خزي ویم قرضدار او په رپورت کړي په قرض کې به بوزي په قرض کې به نه بوزي د نقلي قانون په جرم کې به بوزي څه بیا یې ورګه نیکولی ته څه شي نقلي کولی نو دا غلال پلی دا پارا جیسے کم نکلی کالی جوڑ کریو پاکی کی بدا دے بوزی کالا سسا آگا نکلی کالیو سا تا سما لور دا نکلی کالی جوڑ کریو تو کبازا فرادی دا بیستا کرنے دیکھا آگا سبر وکا کلا لا سادر را لبا کلا شو آدر چیتا دے سادر آگا دے ورشا بسی اگا لک دا پولیس کا ناخلاس نا اے ملک پا خپل کار کئی زنور خپل لور د دې دوه کباب په کور کې نه پرځم هغه جا اته نه دې تاسو څه وې ما خلیشا ما خلیشا دریما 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 د ټولو نه مونږ نه په کور دریما دا څه ویلا لا چې دا دې نو په کار نو دا را و دوه دې سلام دا غو دې مو زد وو ما دغه تخول چې لور مې نه څنګه و دګه قمر دینا تاسو کې تر خص خو دې زما خپل راوا چونا او زخ پل لور بوزم او ته نرشا ما نه دا لور راوالا رازن بری و درمو درمو او سه که دماز وی مروالی کنا خواروستو ته نپریدم خدا جیز ما خبر خواه را کنا وی ما نورم ستا نور خبری دی خوار پلگو که نور پریدم نه دو کباگو درمو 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 زباز بیلا بلو دو کم نریختیا بلو دبه بلا چنگه کم اخو پلیچو بودلو لگا جی دل دبا دک دمو او خاوجی دا چې شاته وې د خپل نه کوټه دا کم دا چې کوئی کاف تر وانه چې لا دمی کوي غلشه دا خانجی په خبره را دانګي ولې چیرې را دانګي غلشه دا ول درس سره خلاص څنګه وې نو خلاص چا وانی دا خلاص چا وانی دا دا وانی دا ترګه سي دا نه دومره نږدې ده چې په وا کې برسو سړو زونه چې په ډبېری پورې زی پورې لز دمی وکې خانجی و بیگار کی و گاڑی ونی سو سکی هغه کی بلار شو او غلط مشورې د چی شه د پاره ورکه د خدای نیک بخت ما یو خبره وکم خانجی لس منټه دمه او پوره لس خبرې پکې وکوا دا خانجی بس صرف ته یو خبره کو به تاته کله ته ماته دا وایې کنه خانجی وکم ده ته وایې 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 انا به په دې خبره کې مې ستا په ایمال کې फायदा ده ها وایا وګوره که څنګه صحیح خبره دی وکړه چې ته خپل مزدوري کوم او پیسې ګټم او تالې در کوم نو څه فایده ده که پیدا ده نو بس بیا ما پرېږده چې خپل مزدوري وکړم او پیسې وګټم تاله باید در کوم ته به هم خوشحاله یو او موږ به هم خوشحاله
او د غلب هم خلاص شو، د علاجو کنجوده به هم خلاص شو، که څنګه؟ نو زه خو دې نه بوزم، ته راسره روان یې. نو زه خو سره نه ځم، خو تاسو روان کړی به نه بس روان یو کړی خاجي. ما له صرف دوه میاشتې راکړه، په ایمان درته وایم به کړ چې دا قرض به درله خلاص کړم، بس خاتمه خبره. ټیک ده، دوه نه دوه نیمې میاشتې شوې. نو زه اوس کور ته لاړ شم. نو ته نیولې چای خو به زه کنه. خدای دې وبخښه، الله دې ایمان ته خیر کړه، الله دې وبخښه. کالي دې څه کړې؟ کالي دا دې کړه، ما سره جیب چې دې کړه دا واله جي. نه نه نه، دا کېږه ځان سره، دا زما د کار نه دي. خدای دې وبخښه، الله م وبخښه، الله م ایمان ته خیر کړه، الله م ایمان ته خیر. السلام علیکم. سکه نه مړه خانجي، دې دې سره پرېښودو خانجي، دې اشتیا وایي کنه؟ وقمقلو وقمقلو، دې چې شل کالم په جیل کې دننه او یا په حوالات کې، نو مال به څوک پیسې راکړي؟ پرېږده چې باري نو مزدوري به وکړي، نو مال به پیسې راکړي. واه ته چې ځو. واه حاجي واه. درمینې و، درمینې درمینې خورې. ای ما لګی چیر اوړه خا خا بس اوسې خواندو کو ډوله ډوله وام دې کم زه او غږیږي کم زه ما درته چې یاد کړې وچې به نو به مونږ را کم دی د بیخ ستاده دی غوګونو باز خدایا چا تر اشترا په حقی چې دا وته په ډوله کې کینم چې دا لانجه ختم شي مانجه مانجه ما سره کم دا ولې زه ګډه لوزم ګډه خو نه لوزه خو مونږ به وانه زه زه اوس په دې وګو باندې په ګزارو کبوړ خو نه بچای به مو خبره ومنه او دې خپونه څه جوړیږي بیا وایم ټول کسور ستاب زتاله دا ته پوسکو بلار چې تای سره ولا ولې نو کسابه چای چې پلور تر اتلا او پلور بوتلا نو په دغه کې دې مو څه کسور وو وایم دا جی دا جی دا جی بچای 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 څه دی بچای دې مو کبوړ خو نه بچای وایم کبار خان د تیستا وایم چې دومره د تپاتل چې کباریان یو نو بیا خو د صحیح کار خو وکړه کله تړیا په خپل اور په ورځم چې خپل خزر اول خلک برا پورې خالي دا چې څه کو خلک به خوندي خلک به څه خوندي کته د مو خبره وروا ما درو ما وړ کې پسه او مولا ته مولې می کړه خلوې کې رواني لاړ ته سپکاډو وړو ساري دا ته څه ونه کې ما خزر ده دغه خپل خدای څه کاله راول دا ته چی چاکه خلوه دې بیر دې دغه وړ کې وبوسی تاګه مکه کبر خو نه بچای تاسو وړ کې ویل کوم کنه شپ دغه ټول کلی کې وی خلک ته موجه کوي ته موجه چې دا کبر خون خدا دو اے دا چی چاکه پلار دا چی چاکه مو خو دې په یو باندې والله دې بار کې لی ولی دې کوټ پلو حاضر الکه معفم کتړیا د اچي چا کېره کې اها بچکا پښلون کې غو څالوور ودونه کاولای شي مړه ها لا خوشبونی ها ها پلوارا و بلانجه جوړه لانجه مون په دې کبار کې اول شو ساتل ته څالوور څالوور په مونږه څنګه ساتي تړیا معفم کا پرې ته تړیا زه ورځم چې خپل خطر اول ما دا یو هم کافي ده بس توبه کله پته معفم کا ورشا ورشا خخلوه که در سرار پریدی پل ارمان پورا که دکا چاگه کتو خپلور مولا مولون ده او کتو سرار پریخوا کنا نده مونم با کمردین نا در اغدین بیوی
دروغ دین بد دی وکړل دا جی چې تاسو د خپل کور راوستم دا د خپل کور دی نور مې نه پرې خو جاز دو کباب او کباریانو په کور کې ګوره چې لور خور یو ځل واده شي نو بیا په معمولی معمولی خبرو په کور کې جنگ جګړه نه دی کول پکار دا معمولی خبره ده نقلی کالی په قرضو جوړې جامې په قرضو باندې غوړې چینی او بیا د قمردین تربوروالی دا معمولی خبره ده نو داجی د شرطونو انبار خو ورته هم تا یې ښودې غلی شه ما له به د هغوی په سر جوابونه نه راکې ته مې درنولې سلام علیکم څه دې وې کباړی او څه راغلی ولې ښځې پسې راغلی ځان سره یې بوزم څه شی ده ولې څه شی دی ولې دا ځان سره نه شي بوتلی ولې ولې شي ما ته څه پته ده چې ولې څه شی د دې ولې جواب به در لاغه پلار درکي داجی وایم ته چپ تا ته خوش نه چوکې نسم چپ کاکا جی د خویا خاطر وکدا ته چې چې تو زما په خدمت باندې خدي د چې چې نه پاره کې چپا ګینی اوس ته لپاره دې سپې مو کې سر مرچا کې چوم چې لوګي درو باسم دا ما ډیر مجبور یم نه خدای مې دی وو وای کنا چې هغه باسي ګړي به در باندې اړه ولې وې چې تو بي بلی و دا ځان سره سپ سپ سکه وایم خبره به دا کا ولا کنه ګوره کاکا جی کپلار به ته سوېلې دی کنه نو خیر دې زړه ته معافي غواړم کنه خیر دې معافي کنه ته دنیا به ورانه شي دا ته چی چې کنه ته دا دې راوته دې چی چې د پاره دې راوته اوزا اوزا ته دې کور ګوره سړیا وې ما غلیشه ته غلیشه اوزا څه ته دې کور آسي موزه ولا خزب ځان سره بوزم نو ولا بوزم دا ته چی چې کنه سس ویم سیو کڈان تلاس کم چی تا اد کود در لمات کم گورا کاکا جی تس گلو باٹ خورنی چی ڈان تا بلاس کی او یاز چر تب جی پی بیا موٹری بچ دبا چی چی ما ماتے چی خو خزا می دا اوزا سر ای بوزم او بس خا بس بس چی کسی که تو پاک را لیس سنگا بس اوکر کلو کی اوکر کلو کی اوکر کلو کی وی بریک دینه لګی ځا څن نظر دینه لګی وګونه دې جوړ کار نه کوي نګونه می کار نه کوي ولې زه تاسو شیشه کا کارم ازاده خیره دا خو مکمل دیواله زه بیبی زه ها ها ستانم سره دی اې ګاورې کنه زما نوم دې کبان خان لنګری ربر خان دا لاسنګ نوم دې مال استاد دې وګونه نادر خه مون پس کې او ته پس کې زه کچی ولې دې خدانه مې ډېر پترنګ دې لبړ خان ما ولاد خرکا ويا ما تشيش قدش تشيشك وبسكي ها وا ما بسكي ها وا وريك لك صبر وك صبر وك صبر وك صبر بدي خوي ما تا وغورا ما تا وغورا وبسكي وا ورلاندي ذا وريك ورلاندي ورلاندي ذا ورا يا بعد مم ذا بكار رازما ذا باشكال بينو خبره والله كي بويجي
بس یا شام دا کدا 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 بوجا درا وال دی خراش بوجا درا وال ته ته مال خپا یو و خپا خو یا مانو راشم ته کی دل ته کی دا بوجا در ته واچو دو خبرې وو نتیسی تا خبری که ازتا انا مراوریم تا کی خونه کنه دا خدای دیک وقتا ستره است اومانه ما دومره مندی مواله دومره مندی ما تراتاو شله کنه داسه کی نکنه را چی چه وایا تا پسی گرزی دم تا پسی ستا ما سرو سکر دی چه ما پسی گرزی دی مالا سبا خبره بده وکم تا پسی نگرزی دم زه خزی پسی را غلی اوما کچ ورغه من ویا مسخر علی منډی راکین په منډه اومه نو ته می ولیدل چې لکه د کارغه دی وبته کله کله یو رنگ شو کله بل رنگ شو وبته نه شي سکله نو ما ول پرې چې دا ثواب زو وغټم نو راغه مو ته د پاره مې چې ته د وبو وس کی چې کچته دا مشکلات می آسان شي ګور وبو کې خو ثواب ده کنه کبرخانه کته د تانه دور په وینا ز نه وی ډبول نن بتا د خپل سخر نه منډه نه وله ځان خبر کو نو وسته چې د چشنه ته خبره زه ته یو خبره کوم ته بل خبره وایم ټیک د دې کې شاک نشته په دې خبره کې تانیدار په وینام می تاله ډب در کړی خو یو ډب سر پای ما ده ته وایم زما سره خوګه د کومه کې شي کړې مجبور ستا زړه نه ستا هر ډب سره به زما هر رندام خوګه دو هر یو ډب دې ټاکور کوم پاو جوده بدر لا زور کمای زبا دومره پایسی در کمای چی وحل بدر ناهیر کمای چی وحل بدر ناهیر کمای پا دیست اندر رو نکلا دیگی دوم رواله دیم که هران دوم میخو گیگی خواه مرا وراش نایی بسته پخلاش هایی جڑا مکاوے بس تے پخلا شے دی خواش کنے وہ پے ماج تے خروم ماں میں بھی تخنا خروم دے اللہ چے تے تخنا وہ بھی ماں بولے پخلا کی گیا پخلا کی گیا دبائی پلور اب تو پخلا اے ماں بھی تخنا وہ ہر کر کر سڑے چے کنے دکھنے بد وقت زت خو بھی پخلا کی کنے اس سخر بسنگا پخلا کو دا مشورہ ب مال را کے بس بچه زه به تاله داسې مشوره درکم چې د خپل سخر نه به ډبول خورې ایله خو به زما د والو بدل خلاص شي دا څه سوچ کوې مړه هم تا دپاره سوچ کوم که نه موږ کبر کار کوو که نه ستا د سخر کور مخې ته به ودرېږو غږ به کوو چې کابل را وړی کابل وچې ډوډۍ اوسپنه تیمون تنگ باشی، سخر با دی تنگ شی، روان دور با می در سره رو پریدی کورتا بیرو ولی نکه دی خبری که خودی پیمان چه سی چل شتا تو را چل دی و وازونه که وازونه رازا چی پیوتو بس دا مشوره می دی خواه بچی، دا چی اوست کئی؟ بچی، یو خبر در تو کم؟ شل زلیو کا خود دا کباریانو نبغیر نو داجی، داغو نبغیر خبر سنگو کم؟ چه داغوی نبغیر خبر نچه کولی کنه؟ نو بیا غلی کینا او پا دی خلی دی برغولی کینا یه سریا؟ دا ځان د سکول کولا خان جوړ کړی چې جنیره ته خبره کوي نو خبره وره چې سوي اے اے اواز دې په کلا راکا د دې بس خبري دا بس وي چې کبار خان معاف کا بس بالکل هم دا خبره کوم دا جی او زه به درته دوم چې بالکل نه معاف کوم یا سړیا ته ولې نه پوهېږي وا د کړي نور په کور کې نو شرم دې که شرم دې او که هر څه وي خو د قمر دین خبر را نه پزلو ور بل کړی دې نه نو د کاکا جی په ګناه کې د کبار خان څه قصور دی د شاوی کنه سړیا نه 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 کبار خان د قمر دین وینه دا والله کې مې وته درس وینې اوره ګټه
ورونه یې مات کړل د سر اخلاصه شي. راوړی زاړه څخره زاړې خواښانې زاړې ښځې وروره د څه شي ته د ورانی ډغنتې غږېږې په دې کوڅه کښې م په چا ډبه وې بله مازغه مې چې دی نو که لبستی که نه ختم شو د خدای نیکبخته مازغو کښې به بس خواښې او سخرین ختی په ایمان کښې په ځان باندې پوهېږم. بل غږ وکړه بل غږ وکړه زاړه ټیمال زاړې اوسپنې زاړې چیترې خور خدای به چې دا سر درته تمبوم دا چې ته راتې وباسه دا د غر کښې نو څه دنیا ورانه چې بد خولې نه ووته بس خبره ووته واغه هغه وګڅه هغه دې د سخر کور دې واغو بله صبر وکړه زاړې ټیمو زړې اوسپنې زړې چیترې راوړلې ما سره ولاړ دی دلته خوله بې خفتا شو خوله بې خفتا شو راځه زړې ټیمو زړې اوسپنې نن کبړ خو نغړېد نه سخر جانه جانه نور دې را پرېږد ډېر مظلومان راغلي دي نه لوټي را پرېږد خدایه دې غر کړه او په غټه لار کښې تېږي نو ګډېږي را ګډېږي نه ته شرمېږې نه زه خو دې په شرمونو وشرمولم یا ظالمه ته دا چغې ولې وې ګورس ما خبرې ته غوږ کښېږده ګورس خر جانه ته لاس برې ما سره ولې نه پرېږدې زه تا ته دا وایم زما ښځه نه ده چاقو نه لیدم یا خدای دې تبا ده پلوي انار کښې زما د لور نوم څنګه واخېستو نه خوږېږم ما د شاروخان فلم کتلې وینه راشي که نه او په شاروخان باندې را باندې کړې او ودی والله وښه مې والله کښې خوږېږم که به ګزار یا به لور ځان سره به تا لور بوزم د ځان سره او یا د ځان مړ کړ زما خالې ته به یا مړ کېږې اوس پدې بې موده لوسه څه را بچی وندار پسې مې لاړ وو سخرې ښه وډبولو نه وژړلو دا رښتیا وایي رښتیا وایي ته غم مه کوه کبړ خونه بچی زه مې اوس خوښ شم کاش کاش چې ته خوښ وې نو زما به دا حال نه و که څه توله ما ویلي وو که نه چې ته به ولته نه ځې نو د تو څه کور و چلته تلې وڅه پیسه او د مو کور ومروړه که نه خبره واوره که نه وایم لهجه جوړه شوه که نه لهجه جوړه شوه حق دې پلار زه پوهېلم چې هلته مه ځه پاګله خو ما کله منله په دې سندر اوس نه خلاصېږي ځان خبر کوم په څه شي به خلاصېږي د خدای نیکبخته او د څه شی کوو څه به کوو اوس په سندرو نه کېږي اشنا زه نوې طریقه به کول غواړي نو په څه شي به کېږي نو ما پوهېږه که نه زه بل سوچ به کول غواړي وکه زه بل سوچ وکه خو ای چې ګوره وال په کښې نهي ګوره ډېر ډېر درانه لاسونه یې دي ګوره ځال پوهېږه یو بله طریقه و سره کوم څه طریقه ده نو زر وایه که له سړي نه څه لې به مادغه خراب یې غوږ را دې خوښه ټیک ده
ګورې وخل پکې و نه خورم نه مړا هغه ځلې خو ته بچ شوې خو دې ځل به ته نه بچ کېږي سم به دې پرې ډبوم چې پته دې ولګي زما باره کښې خو چې ته غلط سوچونه نه کوې و دا څه شی کې سړیا زه به د تا باره کښې غلط سوچ کوم نه بالکل نه د شکل نه تاثرات دې را ته څه ګاډ وار ښکاري زما شکل پرېږده خو چې څه مې درته وویل په هغې عمل وکړه که نور څه نی بندار سره خو به مې میلاو شي که نه ویلکې څه نومر خونه چېرته مورچه شوې مور ریده که توره نالګې روده مور دا یوې وله څه په دوکو وکړو چې اوس په وله بله م کوي ځه مړه نو تا له ټوکې ښکوري ته کسه چې زه خپل دوی له دوی مانو ویرو ولم که نه دا څه وی دا یې دغه کټوخې درلوته مړې شل خو ورلوکه ما ته څه وی سړیا دا څه وی مړې ته په قلاره کښېنه ویم دا څه زوله د دویم واده کولو نه دی ما ته معلوم دی توله ګپ کوري که نه وریجې خوروکله به در غوړم قمردین خانه ویم زه د قرض وروجې مجې نه خورم داجي دا تا څه وکړلو ته په ما باندې په زور بند نه ولې ویم غلی شه لورې دې کور ته در باندې بند راوستې نه شي او هغې کور ته دې زه پرېږدم نه په عقل دې چړک پرېوزه دا کور او هغه کور پرېږده بن بنی ویم یخو دې بس چپ نور باندې مازغه نه خورې ستا مازغه شته چې منګیا وخورو مورې دا به څه کېږي یا لورې هېڅ غم مه کوه کباړیان خلک دی هغې نه څوک لور ورکوي رشته به مې دله درکړې وې خو تا خو زوی له یو واده کړی دی که نه نو بل واده وله ولېږې کسا بچی لیمو د زوی ښه ده نه دو مور او پلار په کوله کښې کېنوله او چې کېنوله که نه نو د ټول عمر د پوره دې نوسته وي لیمو کولله دې راچي نه او که سبا دې زما خور سره داسې وکړه نو بیا کسا بچی چې ته رانه خپله خور نه کېناوې نو مونږ به څه له داسې کوو ولې مونږ لیوانیون یو ګوره مشره ټول کلي ده بده ده چې تا خپل زوی له په نقلي کالو کښې واده کړی دی نو زما خور له به ته څه کې دغه یې لوچ ته که نه خور له دې اصلي کولی جوړ کړه ته خو هسې هم زارګر یې پیسې به یې په کشتونو دېر کړو دغسې به دې خور هم دې کور شي او پیسې به دې هم ختمې شي خبره خو دې ټیک وکړه خو خو مو پرېږده مړه خو دا راته ویه چې جنجیون کله روولم زرګر خانه خور دې هسې هم کڼه ده دې له به بله رشته ده که مې راځي بس هم دا ښه موقع ده تروبر دا په کومو سوچونو کښې ډوب یې هېڅ نه هېڅ نه ما ویل چې څه ټیم خواهې که نه نو جنج راولې خو لویه شکر دی
چه ده کبر خون بچی می کورو شو خدا سی خبره دو کنه چه ده بی کوله للوڑ شم چه واده تایره او کو خویش بی سایو ها اخلوی با مون خبرو شو چه خوما دست کلی بکنه چه می با کوله که بچ خبره سلام علیکم سلام علیکم لالا سڑی سویلا ستا رشتہ اختا رشکے اختا دا چا رشکا من کر رشکا کم دا رشتہ اختا ستا رشتہ وادکی دی ہاں وادکی میں نو دا غبڑا دے خدای پاکا دانا زویتا دے وادکی زویتا بریت بتو رہی نلالا دا غمی دا پلار پزے دے خدایا پاکا بچے دیر سر پای دے اکو بگو سر سندر کو نخلاص شم خدایا پاکا کبڑ خان تو پیسے پایا کی رکھی گنی بیا بے تانے تھا بوسم جی آواز ہے ماتا گڑبڑ کاری جی زمان پہ لگ سکتے مالا یخنی جا دیکھ سلیا دا سو پلار جوان دی زما پلار جوان دی
مطلب می داده که چه دار دوار تربوران جون دیوی کنه او ده یو بل ده گریوان نه لاس نیویسته خود ده همی دیو بی که ده لاس سمشه دا خو شکر ده چه کتا پا کور که نیتا این آقا لانچه با جوڑه وا آقا لانچه با جوڑه ولی را تا پتا نیشتا بی وکوفا خرط سو کتا وی تا بزا ما کور تا رازی او ما تا با پتا نی جوڑه ایس خر کاکا یو خبر زما واورا انصاف وکا دا خود ما خزه ده کنه دا خود ما ده سخر کورده چرتا پردای خزه سره خونه ام ناد خپلی خزه سره نازه دا دادو چی شه کوئی دا خدا نیک بکتو دا مگر مازانه چی شه جوڑ کلی پدیست پدیخ کاری او کنه دا ما تا مواه چپ ویم جانم خو پدی کنه چی زو در باندی بدیخ کارم اوس پدر تخ او بکو که چپ دا پتا تیراپا جان که دینی ولیم چی تا دی تر لیم دا خدای نیک بخت تا کورم راکی او تر وی دینیم کتاز دا دیر پار تر لیم کنا چی زبی تا کورم دی با توپ ووی پا ایمان که دا توپ وام پا دی تا کورو دا توپو دا نوام پرامی دی دا سریا پرارا دا چی شیر دا وطمو دا آها دیو خبر وروا توپی پا تا کور نوائی توپی اوز پا خبر وائی کما چی دیتا زبیم چیشه خبره؟ ای دوی موده؟ دا چیشه که؟ دوی موده؟ کساوی تا دا پتارلو دوره توپونه واهی ها؟ دا که پرانیسته بیا خو بره چه تر گرده اولای؟ اول را داسی چل وکا چه دا اخپنه خزر اولا بیا دا دوی موده خم که دا تا چیشه که بناره؟ نه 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 اول بی دوی موده که بی بیا بیره که توپ لور سرا کسو ویم زد دوی موده نکم نکم پلار دویم واد چنگه به دوی موده نکوه اگه تربور همه پوته رو ولی اگه توخ نو پلار چه پویشه اگه کتوخ پویشه کنه ماله ده ده کنبانه اگه دوره جور کنه داتا چی شه که ها بچای بچای می چه تو کربونی نویرکاوه نو سوگ بیرکاوی و بستا اگه نیکه بیور کنی خدا نیک وقت دازی ده تره لیم لگه سره چه سرنده حلاله ده پاره داری دا چی شه تا ته خو به پاته یې که چې زما بله ښځه هم شته نو خبره دا ده که نه ګوره که ته لاړې که نه چېرته زما نه لکه مروره شوې او د مور او د پلار په کور کې کېناستې نو زما پلار ګوره ډېر سبرمن سړی د دنیا نه وتې سړی درېیمه ښځه به یې هم رانه کړې نو بیا ګوره تا ته به هم تکلیف وي که دا نو زه دا یو بنده دا خو به خیر بیا برداشت کړي نو چې دا دویمه بند پکې راځې ته به څه شی زه به ستا هر یو نصیحت منم شکر دی چې په بل نه خفه خو یو بله خبره هم درته کوم ګوره زه به داسې چل دی که نه چې زه به ګورې د یوې ممبۍ ښځې پسې ځم او راځم او د ټول کور کار به زه کوم ځکه چې ته زما د سر تاج یې او بیا ستا هر یو خبره په سر سترګو منم ستا د سترګو نه قربان ستا د خبرو نه قربان زه ښه میده او میده میده راځم بودی خانه دلتی وی کانی بی بی دلتی ما هم در سوچ کنی که خدای خبر کمو آو آو کهی خبر کمو خخا کهی تا چی شه خوش خود را کارتا بگونه مرده ربری خان نوم خدی بدل که نه سینگه نوم دیده ربری خان نده نده را خود تر لگه ربری خان و ربری خان کبار خان ده کبار خان ری پا دیل کاف ولا گو نبال اوری نمی چاکا و اما که دنیا چکی بابو و گوله دی بیخی گوره کار نکی سو؟ رمبار خان و اما وست چکم نشم وانی کنه خلق بای مازغی خراب شدی و نیشو
داسي دا مور او پلان کړه دي وګول نه کې لاس خو به نه کړې وې ورنه موږ یو څو وې ته وبول سره لانجه به جوړې دته څه وې خدای کړه خدای دی را کړه پټ خبره وا دې کلی خبره وا ما او ځل چې مې دې پیسی اوپری کی خان پیسی ورکا خدای به دی وای که یو کا سیرا راستا نو پیسی ده کم ځای نه ورکا وا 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 ولید سره نشتا د سلامه پیسی ده سکلی ما خو ټول درې نیم سو روپای په ما جامره نه خزه وارست بشی ما ته دروغ مو آیا ما د زرګر خان نه تپوس کړي اغه پوره یو نیم زر روپای وي شبکه پیسی رو باسا دروغ جنا والا چې سم جاسوسی سم را پتی شوی دې مې دې مو می کنه دا اے دا چې چل وخت کنه دا 0 روپے والا او په یما دا ته کنه پینځو سم دا غالو پوری را وخت و سار واغې کې لاړی خیر دې بڑا بس یو بل سره گزاره کوم دا خیر و ایلا بیلا دا زر دام ډیر دی خانجی او زمونږ ایسا والا دام خس پیرا خلش اس پیرا دا صدر شوت پیسې خو نه دی دا زما قرض دی قرض راځي چې زو الله دا غيو هوا غمس خاوا دا اوس بچی شي اتو الله دې غونډه پیسې هم جوړ کړو الله دا بس پرې دی پک خیر واچي یمره چا روانه مورې ورځم باکم خان پسې چې دې زما د پاسه بنځي ګرا وستا وای دا هر څه ستاده پلازه لا سم شو مورې آیسته چې وی زه پسې ورځم یمره یمره وای یو خدایا یو خدایا دا سم شو یالا یالا زه به پلان نه جواب ورکوم یو خدایا یو خدایا دا سم شو دا سم شو دا هولای دا غلمون نه کوله هولای اې کبر خونه بچا د توبه قسمت کې ویم دا وینم چاله ویل کې څه شو زرمینی وا زرمینی بچا مو خیال دې نوري خو زرمینی او خلویا پوکا په کانو سر دې او به به څه پولیس خپل مشلاو موتسر موتسر و تا خلوه به خکا مولا یو بیلی چه رو را خا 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 داوال سخر و بر و زخوان موتو زیده تا چه یو رو موتا مولا براوری وورا نو وورا کم دا او دا کم زینه دل راورا یخی دی اوسکا ها ایدار غر خونا خلای له پیغ بنیو دو بازا دغه کومه تا ورو وینې نو چې دمو خور کړه دو خو خیر زه به اوس به له درې مو د کاوه قسم دې قران مال درې مو دو کې زه به دې دوی مې سره پوه شم دې لا ته درې مې غم کې سره مې شخوري ته جوړ دوا دوم بار کې لا راغې راځه کې نه کنه پری مینا زه بالو کینم چې تاسو دې کور پر کم وای خوري ته خو ډیره غصه ښکارې ولې چاره سره جنگ کړې دې جنگ خو به اوس کومه هغه هم تا سره شکر دی خلویا چې مولا پوم نه اها بچه دا کانا وو خبرې نو اوري کوماوري او کوناوري خدا به زنه دې کور پر کو وې ته خو ما سره جنگ کې را جنگ به سره کومه زه دا کبار خان خزه ما څه خزه او ته خو په سړي ته نه پويږي وا بیر کو فیر کو دته کاو دا خلک به څه وایي سامې شو دا به دې کور اوزي اوزا اوزا
ونو خبر مکوا لوری راځه چې څوک ورته راځه ګوره داجی دا تمه وی چې زه نه پورې نه زم بیا لاسه ما دا پدې خپل کور کې پرې کې نه پدې کور کې پدې خبرې کور کې چې نو ما چا به وځه راځه چې بلا مې دې کور وشړل بیا ور نن راځه چې دا غنم وګو ولې کو دی وربشو دا هغه څه ولا خلبا ته ګول له ورته کنا او د ګورو خو په غوبال کې کیر شه ول وګره نو خړې به ته یو چې دې ته دی غوبالو کم نه غوبال کم دی الا لال پرې څه کنا راغلی کوم نه راغلم ما شو کنا چې راغلی لارو ته پلار کې دا خبره وکړې کور کې غوبال دی مای وار پال خطا یا را شکر دے پروردگار شکر دے اوس ته مل منای اوس زار بیلی تا واس کوم چې خیر مزیدار چای دے پخی کیو نه چې مزه پخی کوم ته به ونه پخی چای به دل هغه پخی ته مل منای چې کور کې وینو را لبه پخی کی کنا وای زر می نه سش ما سره جن وکو او د مور کرم مراور لانا مراور لانا تاسو وای ها وا وا خبره خدا ما باور کنه ای قسمت از لو بده وکین و یو پخلا کوم بل مور کر وردی نای اچی شه و سوپر وردی گرا تا پلا کیا وڑی دیو گورا مجاڑا مجاڑا تے جڑا نہ سن جوڑی گی کڑے گی سو کڑے گی ہم سے کڑے گم کنا تو وہ بونو دے شلا خرا بروزا تے توے جڑا ما نو جے بلا خزے وا نو ما سرے وا تو ولے کولو نو آغا خو بلا کر مر ور نہ سدا کر ما سرے جنگو کو سو سا وا پورتا نہ زما ما تو خیال کبار خان جو بلا خزا پورتا واپس را واسطا ارے ورلم اوس په پدر زب بازی کرے واړو لوري کانا ما ته دومره پته نه وا ته دومره ور دو کا بازی علا ویم خشو چې بخل الان تاسو کرا در روانو زه تاسو کرا در روانو یعنی ته چی چی لپاره مون کرا روانو خور خو دې چې دا نو تاسو کرا در غلې دې ته پوسلا چې تا غ مروره خزه کوټ را وستا بیا زما خور سره دې واده ولې کو نو هغه سم ما خو دې را وستی هغه په خپل را غلې دا نو دې کې ته چی شو یار ته بس وې یا نه خو زه درته وایم تر سو پور چې د مشره خزه تاسو سره په کور کې ناستې چې ترغه پورې زما د خور نوم په خپل خلو وانه کړې ولې به نه اخلم ضرب الله ضرب الله ضرب الله خزه مې ده
اور دار ستاسو کور ته نه مخ خپل قد دره را ول مو کنه اسې بیرا ولی والله که زما د کور په لار باندې تیر شو کنه نو د خپل بدل ما دي خبره خو واره ته خبره واره مالک گزار کنه خدای نه یک بخته اولم سر په خلا کول او په دغه په خلا کوم په بل لا جواوري خاوري بده مزدوري وکم لور دې مو تر بور مو کنه بیا د سره تر بور ولی وکاو بیا د سره په سبا نه تر بور ولی وکړه دې مو کوله نه لکه د فوجي څنګه ورونستولې دې مو کوله نه خو د کبارې مې دوتو زپلار نه مړه لګلې او نه جنگ لا راغلیم زه خپل حق غوښتو لا پار راغلیم دا تاسو خیولې چې به په روم نو ستوي نو سبا وکي هغه به نه مو تور جواب در کوله لا تیارې کوي چې هغه مو تور جواب راکې کنه نو زه بوله سر تور جواب ورکوم د توسو موتور او سرتور په جنگ کې لري خوای پوک دې مو او دې مو به چې سرتا خیر خیر بشي واشنه د یو غم نه خلاص وي او په بل غم باندې ووړې وس بس کې هم د خدای لیک بخښنه په دې کې زما سکه شور ده زما قسمت خو هم نیمګړی شړې ده خو چې سرتا راکاګ خپې به ښکارا کیږي او چې خپې په ټول سر به ښکارا کیږي ما ته خپلم چال نه راځي چې چی شي بکو نه نو اوس به تی سې کې وایم په حساب کتابي په والله هیته پوېږم چې چی شي وکم اوس به ته سې نه کې اوس په ټول کار زګو دا ټټر مې در باندې اخ نه دی اوس ته په دې دوه مسخرګنې باندې ډبوم نه اوس وګوره په مصیبات زاوړې دلې مو سوچونه دا کوي ای ای جنګا مچلی دا څه سوچونه کوي اوم ته دې پاره سوچکم دا سی کار وکا یو دو دری مسران ور ولی گا چستا دا مسلا حل کی و اما سوک ور واسطو واس که پلار ور واسطو کنا ما تا پتر نور لانجا برا لگوڑا دی و کبار خانا یو کار ولی نچه کار د کبار نیلا و نور سکار وکا دیو خبر وورا دا وک را دیخ وکا دیسم وکی کو بمینا مولا دی خبیره که زما دا غوږ نه دی عمره دی چا غزه ته در ورسوم او لږ ته به ته اره خبره په دې وکه د چیش نه پاره کې و ورورا دا پزل خبره پرېږدا دا زما خبره ورورا دا مطلب دی خانه خدای دې بیخ او بنیاد وباسه ما خوې چې زما خور د خپل کوښه خو ستاد لاسه زما خور واپس زما د کوښه السلام علیکم وعلیکم السلام دادا زرګر خان کور دې هاو دادا زرګر خان کور دې خو ته دې تسکه زه د غیبه ده زمینی ده خوان نکیم زمینی ده خوان نکیم صفا خبره که ویه تو که ده زنی خوان خان را ده کنا ده زنی خان نیزا ده کبال خان نکیم ده کبال خان نکیم ها چه نه حیا دیما زخیتا حیا دیو بخا حیا دا گوره ده دی خبری ده ده خده ما کنه بچه دیده بلا خبر از دا دیده سرط گونام دا جوستا خبلا خون لاو سرم از دا کور کنی که نوله را ترا لگم دیده بانیو که آلا خون بری ما سرم بیدی چه زیزان سرم بودم کبر خان دا از آمان و سیه گونام دیده سرط گونام تا پولیس دا با ما خبر او کدا تا پا خبر از پیشون بابا خو آغا بلا خزا کور تا روستی دا بلا خزا چی کور تا روستی دا اسلام کی خوشنون خزی جایز دی کنا سجو دا اولادا شو چی بلا خزا کنی دا پلیز از همی و دی خوبون تور گنا دا ری بکن ما دول از خزی کنی بی چی در زوانو و تور دو جمریش بی و دی خدای دیو بخی یو پکې نه پاتې ما غم راځه زه نه پاتې خدای دې لرا خو خبره دا ده خبره چې اصل نه کلا
خو په غور باندې وایم چې دې سخته ګناه ده بس پرېږده پرېږده چې زه دا خپله ښځه بوتم ګناه د نوسي ښځه مې ده بس ښه زه ورته اواز کوم توسره خپله خبره په خپله وکړه زرمینې و زرمینې خانی ما دن نکتی دادی پوی اکڑا سبخت دن ندال شا کنی چشی پوی اکم دست روی چه بسی ما سه غلط خبری کلی تو وی کلی کمیم غلط خبری دی ویتا چاید نبلاستا حق جوری گی چه تمات دا خبری اوکی نه نه زما حق چرک جوری گی چه زتا غنت مشر پوی کم مطیر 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 ترکی او زما دا قرض دي سوکل تانه دار سه په خدای دې بار وکه کنه والله هی کی مې مزدوری کړی نه مزدوری دی ولنه کړی نو مزدوری څنګه وکم خپل مروري خځي په خلا کوم مزدوری وکم مروري خځي خان چې ما خبره ته وکړه خبره دا ده کنه اوز در نکمه یو مرورا دا تی زرگر خان خور زگورم چی زرگر خان تاسر خپل خور سنگ نپیگ دی دا چی ستره بشی؟ مم افستره زنو ستره داری چی پا دیکن که با خروب دی نه در تویا چی بیا چنگی روغ لی رات لو سرد بیا خویمه تا بڑی و باڑی وینوم چه واخ واخ نکته ور درومه داس ویرورا ولی اوس پمنګ د نور ته پوسلم شروعات لې نه نه دا خبره نه دو ته خو پر سر تر ورچا خو دغه شاید دغه دغه په ستر ګډیر باد لګ کاکا جی ته می ولې دې پلار سره هر وخت خر پخ کری ستاسو سره پوله پټه شریک دې پوله پټه او ته دا دا غس بیر نیکو وسو دا غس بیر نیکال ما سه و دې زلا دارس پرینی کلمه سایت تمیه ایک تخلوی ری وقلا چی دوارا دا یونی کنوسیه او سشتن نا نو بیا دا جنگ بسده سا خبر یونو دا خبره نا دو خوبا دا سڑه رو بنده چی بادی لگی مانا نو زما کم دزل ساری بس اللہ دا لیتفاق در کنو نور نپوهی گو در او سا پوری پیزه پوهی نشم نو تبا پیزه پوشی پاتا چی دو ماری بلکیا تتلاشه راندورې تی سره دایشه مړه دی خولې ته دی ګورو دی سخا وا سکت ته دی ګورا کبالي راځه دې نو رې دا ماري راځه چې هو به سکلي وتنه ساسو دراتلو مطلب څه مطلب تک که مطلب چې چې دا کراوسکو خو خلوې کې ورونو ځخلې مردور څه سوچ کې زر کرخه خور وسره پرې دی په تړنې ته دی بوزم کم جرم کې خان جی دا د خزا غوا کړې دا د خزا زما خور ده خپل راغلی دا ای ودی کته کته ودی کته کته د هم داته لګي هر وخت ته غلی شه ته خپل راغلی او د اغوا پر چا د باندې کټ کوم ته کیس اوم غټي او د وکیلانو د قچرو خرچه خو بده وشي کنه نن ځان ته ونی کې
اے ہم دل تا کیسا ختم کا گنی ڈیر دو تاریخ ندی بکے بالکل بالکل زما خور دا خزا دا چی سٹی میں خوئی بوزی دی آفرین زوانا دادا کا پلا خزا دے بوزا لدی کارو کتانے دار تے ڈیر من نہ ڈیر من ما خو کارو کو خوس پتم کار کے سبا ندی اسگارو نیم کار لبزے بالکل بالکل والے بند کو کار خام خاب کار کو خدا دی ایمان تا خیر کدیر خبولت والای خدا دی ایمان تا خیر آمین سرستا دا خویا غا کنا بیا روستا چم چی پلول بری بانی تیره وکم چی چنگ لازون تا یور کی شابا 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 کن من دکا کن کاری لول بری ولول بری خبر خیر خبر اور ٹنگی پاسے خوخلا کنا یا خلویا پوکا دا بے اس پہ داد رومی دا سے پلے وانوں سارا خلویا ہائے ایسا لال پاری آپ پلا رہا چچا دا سچال لے چکو کی وائے لال پاری کم دا نان والے چشوا تشوا خوشی آگیر دا پتا ولا گیدا چه کنه را روانه کردیه دو نمور کرا مراورا لوڑا نه انو آغیت سنگا پتا ولا گیدا چه مونگ دل تیرا روانه با بلوٹو تا خو موه تا ویل کنه نه نو تا و تا دو چشی دا پاره وی کسا بچه مویل که دا جنگ لار غلی وی چه ده جنگ تا یوره و کی واغا لوڑا آفر این شا پلارا ستا بغیر دا جنگ دا بل سکار شتا ویم خدو سلی ونه کلی چه داب لی ونه کلی با زلال ور بس دیم خلدان جانا دلگا خواشا یا خبره ور را کبر خونه بچه داد سوی او دا منده ولی کا آخا شکر نیچی کانایی که دا خبری تو ری دلی وی کنا نو تو با منده وخلی ای دال پاری دال پاری خبره وام رکن ای تا تا ویم کنا دا خبره خو وام رکن دا چی چای کنا منی دا کنا نارم تا خبره داخل چی چای شوینه چی تال در را پری وطه نو خدا نیک بختی چې څنګه به ته خزای نو دا سه بیا کلام خزر کنه دور بچی ته تلا چې خپل کور ته نه راځي نو چی ته بچی ما در ته یو پیرو کنه چې زه تاسو سره کور ته نظم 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 ما من نظم نظم نه دات چی کای کای نو خدا خاطر وکم مکه بس چی شه السلام علیکم سلام ته بیا خلک کلی وطن کې غوا ته ته خانو ویلې ستو مزدوری کې او دا څه شورم جوړ کړی چی شاید دارن دیگه وقتی رو شور بانه کنو خویا و لانجا خونه دا کنم خز نمی دو نخبانی خز دارن لگه همه دا خبر کنم مچه دا خونه قاتر وکا مکاوا مکاوا تیم چی شی دا پار کور پلی دیو تا روان ایتی با دی خبر بانی دو مو دیل تکرار دیل که جنگ دیل جنگل آنا من پا نور خبر دو نپیگم تو خان دیتلو چی مزدوری کوا تا مزدوری ولی نکه نور زبا خوری مزدوری وکم دا سا لانجا بانی آوری دیگه ما کی د څه کوم یو چې تا په ما باندې بند نه وسته دا کې د عقل کوم یو چې در ته ما یا خدایا پاک ورته غلې شورندار اولدار دي پښتنه کوي کنه دا په اولدار زما جواب ول ورکو کله به چی شه وکم مزدوری به څنګه کوم ته ما ته و دا تل کی ګورندار د سر واپس کور ته ځه کني پلار ته لته بوزم د پلار شته او شته کالتوس کالتوس څه دی وي زما پلار ته کټوس ټوس ټوس دا کور ودان کور ته بوزا او څه زم تانه دار سه پسی چې دې کور ته لاړ شو او د دې پلار پکو او لار سه د دې د سخر کور منګلی دلې نه لري نو ورزو به څنګه ور داسې په وکه کنه چې دا علاقه ګول آباد راغو دا ټول آباد زم پوي دا علاقه ټول آباد راځه لکه چې امر امر ټکل شاب شاب او چشته چې ورخته ایرغه ما یاره کوم بلچ شه چاند یک وخت ته دا فکر وکړه کله چې توبه دی اول دار دې تر لاړ او د ما د سکر کور بو وته وخه ما دومره خبره بل دا دا کې چې چې د پاره یاري کې څړیا اے زی خو زی خو کور کې سال ګلوا یا هر به 440 استعمال کا بس ته اوس به هم چې دا اوس ما کار دی اوس به شو ما کار کوي تا دا لکه راځه
وګړي تاسو دې ته یل مخ خیال کې تاسو زه وخه یزا میرا خبره راځه خپل کور وته وخه یزا پریمی دا ګور ما خبره ته وخه ګور لاس را نه ګور مخ لا تاسو اني خدای به دې ومی کله چې دې ولې نه ګور لکتا ما ته مو ته تینې ته او ته بر دې خراب وو چې کله به کې مګه نو ما خدا خبرو کوم لخت ما ته اوس ګلار کې ته سپین مخه لرا جو چکرا باندې لګي غپا غپا کین چې شړولې خو چو کنه تر هغه بس لخت پرې دې تر هغه ما سره تا کڑی خو بیا دے چنگ پڑی پخ پو کی دا چشا کیا خبر ہے ڈب کیا دب دے گا ڈب کے